صوبائی حکومت خو دیواد دینه چې هغه صرف یو چغه وایي، مطلب سړی رها کوي. هغه خو د عمران خان رهای لپاره خبره کوي. ګرانۍ سره کار نشته، تنخواګانو سره کار نشته، اقتصادي مسلو سره کار نشته. دا زموږ اندرونی پالیسي ده که زموږ بیرونی پالیسي ده؟ دا بدلول غواړي چې که چېرته فوج مردم شماری دپاره روزي، نو په پولیو کې هم دی بیا خپل کار کوي که نه. د امن و امان د برقرار ساتلو لپاره چې کوم ډیپارټمنټونه او محکمې دي او کوم فورس دی، په خپلو کې اعتماد پاتې نه شو، نو امن به څنګه راځي؟ نو د دې حالاتو د کابو کولو لپاره دا پبلیک په خپله راپاسي چې دې کې ګډ او بیډ نشته. د دهشتګرد دهشتګرد دی او دی چې په هره جامه کې دی، چې په هر شکل کې دی، دی که د هرې محکمې سره تعلق لري. دا دهشتګرد دی، د دې دهشتګرد بېخکوني کول غواړي او د دې خاتمه کول غواړي. دا قسم نارې مخکې په سیاست کې یا په مطلب احتجاجونو کې وي چې پولیس دا ناره وایي، نو بل خواړو چاته ګناه نشته، ځکه چې دا زما د خاورې آواز شو. که چېرته دا قوم بالکل متنفره شو، نو د قوم مخې ته بیا څوک ټینګېدی نه شي. بیا به دوی د هر څه کوي، خو دی نه به وخت او د دې ټولې خرابې ذمهوار چې کوم دی، هغه به مرکزي حکومت، صوبایي حکومت، اسټبلشمنټ، دوی به چې کوم دی قوم ته جواب دی وي. او که سبا د دې خدای دې نه کړي دې ملک ته ډېر نقصان ورسي، دا به د دوی د لاسه، دا به د سیاسي خلکو د عوامو د لاسه نه. چې څومره پاسونه کېږي دې سره د مسلو حل لار راوتلی شي. او د خلکو پرشر زور لري، د خلکو مطلب پاسون زور لري چې کوم راووتو، نو بیا فوج او آی اس پی آر په خپل صفایه نه کولی که نه، چې مونږ مطلب په دې طریقه نه کوو، په دې کوو، په دې نه کوو، په دې کوو. بیا حکومت هم صفایه نه کوو، بیا په پارلیمنټ کې هم صفایه نه کوي. دا ځکه چې عوامي پرشر او په پاکستان کې یو ځل مذاکرات کامیاب دي، هغه عوامي نیشنل پارټي کړي دي. یو ځل اپریشن کامیاب زموږ په حکومت کې شوی، مونږ پکې 1200 خپل د عوامي نیشنل پارټي خلک شهیدان شو، زموږ په کورونو راوختو، زموږ بچي شهیدان شو، زموږ مطلب دفترو ته به راختو. مونږ د هغې حالاتو مقابله کوله. ډېره ښه خبره ده چې تاسو د یاداشت ما ته راکړو، د شمولیت خبره تاسو ته خپله اندازه ده چې مونږ باچا خان مرکز کې چې کوم دی، عبدالرازق زموږ یو ملګری سره د ملګرو، هغوی مونږ سره په دې کې شامل شو. او هغه یو نوې اضافه ځکه ده چې هغه آزاد او هغه د یو پارټۍ نه، نو دا د پارټۍ نه تګ را تګ دا خو پاکستان کې ډېر زیات دی. او په ډېرو جرګو کې هغه خو مطلب چې لاس مطلب چې هغه کوشش کوي چې خلکو روغ وکړي په پښتنو کې، خاص کر د لطیف افریدی صاحب خدای دې وبخي، د هغې دا کشاله ډېره غټه وه، د دې روغ هم چې کوم دی نو ده کړې وه. زموږ سره د عوامي نېشنل پارټۍ صوبایي صدر او پخوانی د صحافت وزیر نیاب طاهر حسین صاحب موجود دی. د هغه نه به د صوبې د مختلف را روان چې کوم حالات دي یا روان په سیکیورټي فورسز چې کوم بریدونه دي، د دې په هکله پوښتنې کوو چې د دوی صحیح حالات دي. ځکه چې د میاں صاحب په سترګو په وړاندې د صوبې هغه دور هم تیر شوی دی، په کوم وخت کې چې په قبایلي ضلعو کې د ترهګرو قبضه وه او هغه ټول حالات چې کوم د دوی وسیع تجربه لري. دوی سره یو څو خبرې کوو په دا پیمان دي چې کوم موجوده حالات دي، په سیکیورټي فورسز روان بریدونه دي، او بل طرف ته په صوبه کې پولیس هم ځای په ځای په احتجاج دي. په دې حق له ماندې مونږ سره میاں صاحب موجود دی، هغه نه یو څو تپوسونه کوو. مهرباني میاں صاحب، پروګرام کې وقت ورکړئ. ډېره مننه، خدای عزت وکړه. میاں صاحب، څنګه چې مونږ وویل په صوبه کې ځای په ځای باندې پولیس په احتجاج دي، دا شانتي که وکتلی شي نو وخت په وخت که هغه د پولیو چې کوم دا شروع دي یا سیکیورټي فورسز ټارګیټ کېږي وخت په وخت، او هغه صرف په دې زموږ په دې صوبه کې زیات تر یا په بلوچستان کې دغه پېښې مهمې ته راځي، نو په دې اخله که تاسو څه ویل غواړئ؟ بلکل، ډېره مننه، خدای مې عزت وکړه. رښتیا خبره دا ده چې د اوسنی کوم وخت دی، نو زمونږ د امن و امان په حواله، د دهشتګردۍ په حواله، دا د ټولو نه مطلب بدل مطلب چې صورت حال دی. او بدامنی او دهشتګردۍ یو خپل انتها ته ورسېده، او هغې داسې شکل اختیار کو چې تر دې وخته پورې خو به خلکو وی چې د بار نه دهشتګرد راځي، او دې کې چې کوم دی نو بارني خلک مداخلت کوي، او دلته چې کوم دی نو د پاکستان دشمنان او مخالفین دا کار کوي. اوس خو زمونږ د لکی چې کوم د لکی مروت زمونږ پولیس ای چې کوم احتجاج وکړو، خو ډېر په کلو الفاظو کې خپله خبره مطلب چې کېښوده، او ډېر افسوسناکه خبره ده چې زمونږ د لکی مروت پولیس چې دا د سیکیورټي جنسو خپل هم ځان ته یو عیسه ده. پولیس د امن و امان دپاره د ټول نه مؤثره ذریعه ده، هر صوبه کې او په دې ټول ملک کې. اوس چې پولیس په خپله وایي چې زه انسیکیور یم، پولیس وایي زه غیر محفوظ یم،
او ایون دی پور چې پټانه کې غیر محفوظ او بیا چې کوم خلک مونږ شهیدان کی هغه مونږ گرفتار کو نو بیا مونږ ته چې کوم دین دلته لکه دفاعي فوج چې کوم دین هغه مونږ ته دوی چې اره دا سړی پری دی او رها کوي او دا زمونږ سړی دی نو دې د پاره هغه بیا چې کوم دین جلوس وکړو په جلوس کې هغه باقاعده زنوي دا پولیس وی چې یہ جو دہشتگردی ہے اس کی پیچھے وردی ہے دا ډیر مطلب چې یو لکه انتہائی اقدام دے چې کله دا کار کیږي او بیا د اغوی خلکو مطلب مثالونه ورک پیشم کو او تر دې پورې وی چې یاره د مطلب د فوج په موجودګۍ کې موږ دلته چې کم دینو خپل د امن امان صورتحال برقرار نشو ساتلی او ټیک نشو ساتلی او سړی سوچ کوي چې فوج خو پخپل هم د امنامان ذمهوار دی نو که چېرته فوج د هغې په موجودګۍ کې ځان انسیکیور محفوظ کوي نو دا خو بیخي مطلب دی چې ناقابل برداشت صورت حال دی د دې ملک دننه او دا خبره چې ګینې لکه پولیس ځان مطلب د فوج د لاسه چې کوم دی ځان انسیکیور محسوسوي دا نور هم مطلب چې لکه یو د ملک د پاره چې کوم دی بے انتہا نقصان دے خبر ادا او دا خبر مون پدی نیت باندھے کو چھ دادی ٹھیک شی پدی نیت نہ کو چھ گینی مون د دی صورت حال پ بابت کدا سی او خبر کو چھ گین دین دے سوک فائدہ واخلی نہ دا کی گی ولی او دا ولی کی او دا سوک کی او بیا اغه پولیس پ خپل چھ کم دے مطالبی اک دی او دا مطالبی و سر دی منی او مطالبہ کڑم بے خبر ادا دا چھ پشپگو رزو کی دن نہ بدی زینہ فوج وباسے دا دا غی فرسٹ مطالبہ دا ته سوچ وکړه او چې کوم خلکو احتجاج کړی دی دې خلکو ته به ته اوس څه نه وایې مطلب ځکه مونږ خپل رایټس لپاره یو خبره کړې ده او مونږ چې څوک گرفتار کړو یا نو پولیس پوه شه او هغه سړی پوه شه مونږ دا به نه مونږ چاته حواله کوو نه به چاله معلومات ورکو او نه به چې کوم دی نو د بل په خوله باندې دی پرېږدو او نه به مطلب دی چې لکه گرفتارو بلکې دا زمونږ د امن او امان خپل طریقه کار دی اوس چې پولیس دیزی ته راورسېده د دې مطلب چې دا ډېر لکه داسې صورتحال جوړ شو په کار دا دی چې دا دې ته ډېر زیات توجه کړی شي عمده صورتحال په بنو کې دی د بنو خلق چې کوم دی هغه یو ځل د دې پروسس نه تیر هم شو یو ځل د فوج او د پولیس ترمنځ بیا د عوامو ترمنځ خبرو شوه اوس چې مطلب دا خبر اوس په باجوړ کې روانه ده په باجوړ کې هم په دې پوزیشن کې مطلب چې هغه خبره کوي او بیا د پولیو په والله خبره کیږي نو هغه غټه خبره دا کوي چې کچرته فوج مطلب مردم شماره د پر روزي او هغه مطلب خپل دغه کوي مطلب کار کوي نو په پولیو کې هم دی بیا خپل کار کوي کنه د سوکتی چې په کوي په پولیس او پولیس بیا خلکولي نو د هغه دا خبره هم مطلب دغه چې مونږ چې سوکولي نو د دې د نوټس واخشتې شي او تاسو سوچ وکړئ چې تر دې وخته پورې به دی وي چې دا خو نامعلوم دي پته نه لګي خو چې په بنو کې احتجاج شو نو دی ورته په دوه ورځو کې سړی ویشته وایي مونږ دا دی سړی گرفتار هم کوم ویشتو دغه پوزیشن اوس په باجوړ کې دی نو دا داسې یو صورتحال زموږ په دې ملک جوړ شو چې زموږ د محکمو دننه خپلو کې اعتماد ختم شو د امن او امان د برقرار ساتلو لپاره چې کوم ډیپارټمنټونو محکمې دي او کوم فورس دی ای په خپلو کې اعتماد پاتې نه شو نو امن به څنګه راځي او داسې ښکاري چې دا دهشتګردي زمونږ د دې غلطو پالیسو په نتیجه کې چې دا فورس یو بل سره بد اعتماده شوی د دې پکې زیات رول دی او د دې نه خلک دا فایده اخلي چې دا دهشتګردي ورځ تر ورځه سیوا کیږي لہذا زه په دې خبره مشوش زه کوم چې تر اوسه پورې زه خو انفارمیشن منسټر پاتې ما خو د دهشتګردۍ هغه د عروج وخت لیدلی دی ما خو د مذاکراتو وخت لیدلې دی ما خو د اپریشن وخت لیدلې دی خو په دې شکل باندې چې ګینې مونږ وی چې ګینې دا چې څوکۍ نو عمل دشمنان دي او دا غي مقابله کول غواړي اوس کده ادارو د نن دا خلک کوي نو دوی ته به مل دشمن وي او کسب وي ځکه چې ار هغه سړی چې د امن خلافی ار هغه سړی چې په دې وطن کې مطلب حالات خرابوي دلته چې کوم دینو مطلب دهشتګردي سیوا کیږي دا چې ار څوک دی پاره جامه کې دا د مل دشمن دی دا یو نوې شکل مطلب میدان ترالو او په کار دا دی چې په دې باندې ډیر په ژوره باندې مطلب نظر وشي او تر اوسه پورې تاسو که خیال کړی نو د دې حالاتو د کابو کول لپاره د پبلک په خپله راپاسېده
د دې لپاره پاسونونه مطلب خلکو چې کم دی نو لکه ارګنایز او په مختلف شکلونو کې یو راځي بل راځي بل راځي کله ټولې پارټۍ راځي کله سنگل پارټۍ راځي زه په دې کې چې کم دی باجوړ ته تریم پاسونه هغوی کړی وو زه چې کم دی نو په مومندو ته تللی وم هغوی ټولو پارټو چې کم دی د هغې پرس کانفرنس لکه ساري کنونشن کړی وو او دغه رنګ چې کم دی زه تیرا ته تللی وم داسې چې کم دی زه وزیرستان ته تللی وم دغه رنګ چې کم دی زه بنو ته پخپله تللی یم د بنو دا ټوله واقعه زما د سترګو وړاندې شوې ده داسې چې کم دی نو زه چې نن تا سره ناست یم پرون زه روان وم دغه ته لکی مروت ته خو چونکې د لکی مروت خپلو کې معاهده وشوه او د هغې په وجه باندې مونږ پاتې شو نو مونږ هغوی لهم تلو هغوی سره هم مطلب مونږ د امن قوتونو سره مطلب دی چې همدردي هم لرو او هغوی سره مطلب چې تړون هم لرو او د امن دشمنان قوتونه چې هر څوک دي د هغې مخالفت هم کوو لحاظه د پاسونونو په حواله باندې زه دلته بله ورځ زمونږ چې کوم دی نو ملګري راغلي او خاص کر زمونږ د خپلې پارټۍ ملګري او هغوی د خیبر امن په حواله باندې د پاسون خبره کوله او غالبا په 15 تاریخ دا هغوی چې کوم دی سبا خپل پاسون دی او هغه ما ته خو خپلې پارټۍ خلک راغلي او امینه شه پارټۍ ملګري خو ټولې پارټۍ په هغې کې شاملې دي او هغوی وایي چې مونږ به پاسون کوو د امن دپاره لکه قوم په دې مجبور دی چې دی اوس راپاسي او خپل امن په خپله وغواړي لکه څنګه چې په لکی مروت کې په خپله راپاسېده د پولیس سره عوام راپاسېده په بنو کې چې کوم دی د پولیس سره عوام راپاسېده او دغه رنګ چې کوم دی نن په باجوړ کې د پولیس سره عوام راپاسېدلی دي دغه رنګ چې کوم دی نو په هر ځای کې په خپل خپل شکل نن په زموږ په خیبر کې چې لکه تیرا باړه او لنډی کوتل دې علاقو کې په خیبر کې چې کوم ظلم زیاتې روان دی د هغې دپاره هغه خلک په خپل اوس راپاسي نو لحاظه په دې وجه باندې چې څوک د ځان تپوس وکړي په خپله راپاسي نو دا که اوس د خیبر په امن د خیبر امن په نوم باندې کوم پاسون دی د باړې ملګري او دې ټول د خیبر علاقې خلکو دا ارګنایز کړی دی نو لازم خبره چې دې ته به خلک ډېر په تعداد کې ځي ځکه چې مشکلې ته ښکاري او ما خپلو ملګرو ته مو وایي چې دا خو ډېره ښه خبره چې څومره خلک په ګڼ تعداد کې دې ته تللی شي ډېره ښه خبره ده د امن دپاره او د امن د قایم ساتلو دپاره مونږ په داسې شکل باندې چې هغه قومي سطح باندې خلک د امن ډیمانډ کوي دا نور هم ډېره ښه خبره ده زمونږ د عوامي نیشنل پارټۍ خو خپله چې کوم دی نو دا لکه موټیو ده چې په هر قیمت عدم تشدد او د عدم تشدد په نتیجه کې امن او د هغې په نتیجه کې دهشتګردۍ خاتمه دا زمونږ فرسټ مطلب چې پرایورټي ده او نن ټول قوم له پکار دی چې دې خبرې ته توجه کړي او خاص کر حکومتونه چې د دې ذمهوار دي مرکزی حکومت شو زموږ صوبایي حکومت شو او ورسره چې کوم دی نو زموږ اسټبلشمنټ شو دې خبر دا سوال په دی دی چې آیا د دې ادارو دننه دا غلط فهمي دي او د دې غلط بلکې غلط فهمي نه دي بلکې په یو بل باندې چې کوم دی د هغې لکه یو قسم ته هغوی وایي چې دې کې دننه چې کوم اختلافات دي د هغې په نتیجه کې چې کوم دی نو مونږ انسیکیور یو نو امن امان خو لازم ده چې هغه نشي قایمېدی نو دې ته توجه پکار ده د دې ټوله ذمهواري چې کوم دی زه یو ځل بیا ویم د امن امان ذمهواري خو د صوبایي حکومت کار دی صوبایي حکومت خو سیوا د دې نه چې هغه صرف یو چغه وایي چې مطلب سړی رها کوي هغې خو د عمران خان د رهایۍ دپاره خبره کوي ګرانۍ سره کار نشته تنخواګانو سره کار نشته اقتصادي مسلو سره کار نشته نو چې مطلب دا ټول خلک لکه اسټبلشمنټ او زمونږ صوبایي حکومت او مرکزی حکومت دې ته توجه نه کوي هغې لګیا دي په پارلیمنټ کې مطلب دی چې خپل تعداد زیاتوه او کموه او دلته چې کم دی نو دوی په خپل مقاصد کې لګیا دي زه داسې سوچ کوم چې خاص کر زمونږ هغه سیټل بیلټ چې اوس ورته مونږ مطلب ټرایبل بیلټ سیټل بیلټ ته راغلي دي د دې خلکو کاروبار دوی ختم کړو نن هغې ایډی پیز دي نن هغې خلک چې کم دی نو هغې خپلو کورونو ته دی نه پرېږدي د زمونږ د مطلب چې د وزیرستان ملګری دي او که د تیرا ملګری دي نن هغې بې کوره دي هغې نه په اپریشن یقین شته او نه په مطلب په مذاکراتو یقین شته لارې بندې دي
زمونږ دلته سوار لسلارې خوډېرې زمونږ غټ خپل خپل د کاروبار لارې وي اسه خوډېرې زیاتې دي اخر دا ولی بندې دي کاروبار بند شو لنډی کوتل یو لوی کاروباری اډه ختمه شو دا غي خپل مارکیټونه ختم شو باړه زمونږ چې کم دی د کاروبار د ټول نه لوی مرکز او دا هغه نن ختم شو زما در آدم خیل د ټول نه لوی کاروباری مرکز و ختم شو اخر ولی او د تیره مطلب غونته پرامن زه نن هغه چې کم دی بدم نه ښکار شو دا ولی د دې ټول سوالونو جوابونه چې کم دی دا په دې کې دي چې مونږ ټول د امن مطلب طرف ته متوجه شو او د دهشتګردۍ د خاتمې لپاره مطلب آواز اوچت کړو او خاص کر چې کوم دی او د دیزی هغې خلکو ته چې د چا په لاس کې امن قایمېدو مطلب چې لکه وت دی چې هغوی مطلب دا مسلې حل کړي لهذا که خلک پاسون کوي لکه چې په 15 تاریخ باندې زمونږ د مطلب د خیبر امن په نوم باندې ملګري راځي او زمونږ د پاټۍ خلک هم پکې دي او نورې پاټۍ خلک هم پکې دي نو داسې به په نورو ځایونو کې هم اوس چې کوم دی نو دا طریقه کار خپلېږي لهذا دا صورت حال مطلب چې نورم مطلب چې حالات لکه دې سره به خرابیږي او دا ټول قصور زمونږ د خپلو پالیسو دی دا زمونږ اندرونی پالیسي ده که زمونږ بیرونی پالیسي ده دا بدلول غواړي د ملک په مفادو کې پالیسي جوړول غواړي او د دې خلاف چې کوم دی د حکومتي سطح باندې یکسویه سره چې کوم دی د دهشتګردۍ په خاتمه باندې مطلب چې دی کې ګډ او بیډ نشته بلکې دهشتګرد دهشتګرد دی او دی چې پاره جامه کې دی دی چې پار شکل کې دی دی که د هرې محکمې سره تعلق لري دا دهشتګرد دی د دې دهشتګرد بېخکوني کول غواړي او د دې خاتمه کول غواړي نیا صاحب تاسو په خپله خبرو کې وویل چې خارجه پالیسۍ یا دا سجونه به بندوي یو دا چې دا به بدلی شو او بل پوښتنه لنډه دا چې تاسو دغه شانتې په خپلو خبرو کې څنګه چې په احتجاجونو کې نعره وایل شي چې جو دهشتګرد دی دا قسم نارې مخکې په سیاست کې یا په مطلب احتجاجونو کې وي که نه دا د کلي نه په دې دغه کې رالی په وجود کې داسې ده چې لکه تاسو ته اوس ما وایي چې که پولیس دا خبره کوي چې ګنې دی زمونږ په دغه کې کاروای کې مداخلت کوي او د دې غلط طریقې کار په وجه باندې مونږ مرو دهشتګر مضبوطیږي او پولیس چې کم دی نو خرابیږي نو تاسو خلک چې پولیس دا نعره وایي نو بل خواړو چاته ګناه نشته ځکه چې دا زما د خاورې آواز شو دا د دې ځینې مطلب چې دا یو مطلب یو ټوس حقیقت دی د هغې حقیقت ته خاتمې دپاره په کار دی چې اسټبلشمنټ ډېر په سوچ سمج قدمونه والي مرکزی حکومت هم او صوبایي حکومت هم دا په لالی پپ باندې نه کیږي دا خبره مطلب اوس اکسپوز ده که هغه د سی پیک په نوم باندې یو قدم اوچتی که هغه د لاین آرډر سچویشن په حواله د امریکې په خوښه یو قدم اوچتی که هغه د هر چا په حواله باندې خو د دې چې تاسو وایئ چې دا پالیسۍ به څوک بدلی په حقیقت کې خو پالیسي د پارلیمنټ کار دی خو په بدقسمتۍ نه پاکستان چې کله نه جوړ دی تر دې دمه په دې کې د سیاسي خلکو هغه قوت پاتې نه دی او نه قوت شته چې هغه د پالیسۍ د خپلې مرضۍ وچلی خو که نن د پالیسو په نتیجه کې ملک تباه کیږي او په دې پالیسو کې اسټبلشمنټ مداخلت دی یا اسټبلشمنټ په کې طاقتور دی نو هغه هم دا ذمهواري جوړیږي چې دا پالیسۍ بدلې کړي نورې دا پالیسۍ د چلیدو نه دي او خدای دې داسې وخت نه راولي که چېرته دا قوم بالکل متنفره شو نو د قوم مخې ته بیا څوک ټینګېدی نه شي بیا به دوی د هر څه کوي خو دی نه به وخت تېرې نو اوس هم وخت شته دی چې د امن طرف ته توجه کړي دا مطلب چې د ټارګټ کلینګ مسنګ پرسن خودکش دماکې د پولیس ویشتل د پولیو والا ویشتل د دې ټولو ته توجه کړي او دا په رښتیا باندې مطلب چې بند کړي او د دې لپاره اقدامات وکړي که نه نو مخکې خو موږ د بار نه راځو چې د ملک دننه خلک پیدا شو نو د دې علاج به بیا څوک کوي لهذا اوس وخت دی چې ډېر په سنجیدګۍ سره موږ د دې او موږ هغه خلک یو موږ په دې ملک کې عوامي نیشنل پارټي موږ د دلته د آئین د لاندې د پارلیمنټ بالا دستي غواړو د ټولو ادارو د آئین د دایره اختیار درنه کردار غواړو او دلته چې کوم دی امن غواړو پروینشل اټانمي غواړو په خپلو وسایلو خپل اختیار غواړو صوبای خودمختیاري غواړو او دا چې موږ څه وایو که دا اقدامات دوی وکړ او د اندرونی او خارجه پالیسی دا د خپل ملک په مفادو کې جوړه کړه دا مرض به ختم شي او کنا دا شیزونه مطلب داسې وران رواني نو دا مطلب چې په دې طریقه کار کې بیا ټیک کیږي نه دا به نورم خرابیږي
او د دې ټول خرابې زموږ چې کوم دی نو هغه به مرکزی حکومت صوبای حکومت اسټابلیشمنت دوی به چې کوم دی قوم ته جواب دیوي او که سبا د دې خدای دې نه کړي د ملک ډیر نقصان ورسی دا به د دوی د لاسه دا به د سیاسي خلکو د عوامو د لاسه نه میاسب دې کتا سوګری په ټول صوبا کې زې په زمان دی دا ولې سی پاسونه کې یو پای کې په لکونو خلک روزي ټول په پارتيانه به کې بغیر څه دا روزي نو دا څنګه چې تاسو ویل چې په خیبر کې هم ولسی پاسون دا یو په 15 سپتمبر باندې سبا را روان نو دې ټول چې څومره پاسونه کېږي دې سره د مسلو حل لار راوتلی شي داسې ده ګوره تاسو که خیال کړي دا په سواد کې شوی دی دا په شاګله کې شوی دی دا په مومندو کې شوی دی دا په دیر کې شوی دی پاسونونه دا پرشر ضرور روړي چې کله خلک روزي نو پالیسو جوړولو والا سوچ کوي چې دا پبلک که داسې په دې شکل کې راپاسي نو دا خو به موږ ته ډېر مطلب چې لکه مسایل جوړی لہذا د پرشر د لاندې د قوم د ډیمانډ په مطابق لکه مثال زه تاسو ته دا وایم چې دی وی چې موږ به اپریشن کوو او دا اپریشن اعلان یې وکړو د دې خلاف سیاسي پارټۍ هم راپاسېدی موږ عوامي نیشنل پارټۍ هم وایي چې چونکې دوی مذاکرات کړي دي هغې کې ممن نه دی راغلی دوی اپریشن کړی پای کې ممن نه دی راغلی بلکې دهشتګر مضبوط شوی دی او قوم کمزوری شوی دی لہذا زموږ په دې باندې اعتماد نشته په پاکستان کې یو ځل مذاکرات کامیاب دي هغه عوامي نیشنل پارټۍ کړي دي یو ځل اپریشن کامیاب زموږ په حکومت کې شوی دی د هغې ځکه چې د هغې شاته خلوص و موږ پکې 1200 خپل د عوامي نیشنل پارټۍ خلک مطلب چې شهیدان شو زموږ په کورونو راوخته زموږ بچي شهیدان شو زمونږ مطلب دفترو ته به راخته خو موږ د هغې حالاتو مقابله کوله او په رښتیا باندې هغه خدای کامیاب کړ او مطلب چې د هغې نه علاوه یو مذاکرات او یو اپریشن هم نه دی کامیاب شوی ځکه چې د هغې شاته مطلب خلوص نه هغې کې ګډ او بیډ دی دا پالیسی چې دا کم سړی وایي چې بل سړی وژني او ما نه وژني دا ښه سړی دی او هغه بل وایي چې دا بل وجنی او ما نه وجنی ښه سړی دی لکه یو د یو ګوډ دی او بل د بل ګوډ دی دهشتګر خو بیا نه ختمیږي دهشتګر چې هر څوک وجنی او د هر چا دپاره وجنی دا دهشتګر دی د دهشتګر چې کوم دی نو خاتمه په کار ده نو په دې شکل چې کوم راووتو نو بیا فوج او ایس پی آر په خپل صفایه نه کولې که نه چې موږ مطلب په دې طریقه نه کوو په دې کوو په دې نه کوو په دې کوو بیا حکومت هم صفایه نه کولې بیا په پارلیمنټ کې هم صفایه نه کوي دا ځکه چې عوامي پرشر او د خلکو پرشر زور لري د خلکو مطلب پاسون زور لري د سیاسي پارټو چې کوم دی لکه په ټیک ټیم باندې ټیک خبره کول د قوم په خاطر او د قوم په مفادو کې او د آئین او د قانون مطابق د هغې زور شته او دا زور چې کوم دی که چاته ښکاري او که نه ښکاري خو د هغې زور په نتیجه کې چې کوم دی که نه غلطې پالیسۍ وي نو که هغه ختمېدی نه شي خو هغه ایساری شي لږ وخت پکې راشي وقفه پکې راشي خو په هغه ټیم باندې هغه امپلیمنټ کولې څوک ځکه نشي چې د عوامو غیظ و غضب ته بیا څوک ټینګېدی نشي میا صاحب د صوبایي حکومت چې کوم موجوده دی که دې ته وکتلی شو نو په مختلف سیزونو کې ناکامه دی لکه مالي لحاظ سره یا مختلف امن امان نو تاسو خپلې چې کوم پارټۍ ته خلکو د شمولیت ته ورکوئ که نه چې څوک راشاملېږي یا د پاره څه کار تاسو ډېره ښه خبره چې تاسو د یاداشت ما ته راکړو د شمولیت خبره تاسو ته خپله اندازه ده چې موږ په 12 تاریخ هم په باچا خان مرکز کې چې کوم دی عبدالرازق زموږ یو ملګری چې هغه د 71 د یو اویایمې حلقې نه چې کوم دی الیکشن هم کړی سابق امیدوارو کافي ووټ یې اخیستی او د هغه خپل ذات ته چې کوم دی د یو امن کاروان دی د هغې چې کوم دی نو هغه مشر او سره د ملګرو هغه موږ سره په دې کې شامل شو او هغه یو نوې اضافه ځکه ده چې هغه آزاد او هغه د یو پارټۍ نه نو دا د پارټۍ نه تګ را تګ دا خو پاکستان کې ډېر زیات دی او د هغې مطلب چې دومره لکه اهمیت نی څومره چې فریش چیپ او فریش بنده هغه چې کوم دی راځي او یو نوی وینه او دا ځوانم دی او خلک خوښیم او په ډیرو جرګو کې هغه خو مطلب چې لاس مطلب چې هغه کوشش کوي چې خلکو روغ یو کی په پښتنو کې خاص کر د لطیف افریدی صاحب خدای دې وبخي د هغې دا کشاله ډېره غټه وه د دې روغ هم چې کوم دی نو ده کړې وه هغه موږ سره دلته مطلب چې شمولیت وکړو زه د دې د هغه ته مبارکباد هم پیش کوم د هغه ملګرو ته مبارکباد پیش کوم زه د خپلې خیبر د زلې تنظیم ته او د باړې د مشرانو ته
په خصوصي توګه مطلب چې مبارکباد پېښ کوم چې هغه دا کار وکړو تر سره کو او زما خوښ ده هغه ویزم ګډیر لوي جلسه کو ما ته چې څومره زر شم ولې ته شون ډیره خبره اس پته لګی نه د ملک مطلب چې عجیبه حالات پدې کې هر وخت وی خو زه پدې موکه ز ټولی صوبې ته ټولو پښتنو ته او ټول پاکستان خلکو ته دا اپیلم کوم او هغه توجه دې خواره ګرځوم چې عوامي نیشنل پارټي په دې وخت کې چونکه د دې ملک د ټول نغړ ضرورت چې کوم دی هغه امن دی امن چې وینې اقتصادي حالت به مخوي بیا به موږ د ایمف مطلب دی چې اجت منیو دلته به د نوکرو مسلم نی او دلته به کوم دی نو دا جون آسان شي نو په دې بنیاد باندې چې کوم دی نو مونږه مطلب لکه په دې کې د امن په حواله د عوامي نیشنل پارټي یو لوی کردار دی او د دشرګردۍ په خاتمه کې د عوامي نیشنل پارټي لوی کردار دی او نن د دې خاورې ضرورت دی چې د امن قوتونه مخې ته راشي نو که هر هغه سړی په دې پاکستان کې او خصوصي توګه په پښتنو کې سیاست کول غواړي نو د باچا خان دا د خدای خدمتګارو پارټي دا د ولی خان غونتې د مطلب چې د یو مدبر سیاستدان پارټي دا زمونږ د اسفندیار خان غونتې چې د قربانو مطلب د ډک لیډرشپ دا غو مطلب پارټي او دغه رنگ نن چې ایمل ولی خان صاحب زمونږه قیادت کوي او مونږ غونته مطلب واړه خلک غریبانان مونږ دلته ناست یو د صوبې په سطح خدمت کو مونږ خپل ټول مطلب چې زور پدې دی چې پدې خوره پر قیمت امن راول د دې د وسایل خپل اختیار والو نو که څوک نن د دې خبرې حمایت کوي نو ای بابا امینه شرپاټه کې شاملېږي زاغوی ته ویم چې د عوامي نیشنل پارټۍ لاسونه مضبوط کوي د باچا خان سوچ او فکر مضبوط کوي دلته کامی مطلب چې زمونږ د غورځنګ دی دا مضبوط کوي او زمونږ مطلب چې د پارلیمنت دننه جګړه ده او که د پارلیمنت نه بهر جګړه ده دا د خاورې لپاره ده د امن لپاره ده د سوکالۍ لپاره ده د بچو د مستقبل لپاره ده د خویندو میندو د عزت د پړونو لپاره ده د خپل جوماتونو او مقبرو د تحفظ لپاره ده دې خوا توجه پکار ده نو زه یو ځل بیا ستا د دې سوال نه فایده اخلم او ټول پښتنو ته او ټول پاکستان ته اپیل کوم د دې باچا خان مرکز نه دا آواز اوچتوم چې تاسو ټول چې کوم دی عوامي نیشنل پارټۍ کې ډېر په لویه او په پاکه جذبه شامل شئ چې د دې حالاتو مقابله وکړو او دې وطن ته چې کوم ستونزې پیښې دي چې د هغې خاتمه وکړو او په دې وطن کې په رښتونی امن راولو. ډېره مهرباني بیا صاحب سره مونږ له هغه یو څو خبرې وکړل یو وخت هم ترې واخیستو ځکه چې میا صاحب نه یوازې د پاکستان بلکې پښتونخوا په بالخصوص د پښتونخوا په سینیئر سیاستدانانو کې د هغه په مخ وړاندې ډېر زیات حکومتونه تللي راغلي دي او دغه شانتې حالات چې کوم د امن دي هغه هم د دوی په سترګو په وړاندې تېر شوي مونږ دوی سره یو څو خبرې بریا کړو. مهرباني. تشکر.